डबल दे पकी वो शगाई का बेबे ये बुदर मने शगाई ना का मुमंदा जमाई मुमंडे ने वो मने बदा ना ले रहा का यार मुझे ना डबल डबल की प्ले कई गट प्ले हो कई गट प्ले गट प्ले गाइस डबल तेरे दो वाला दे बिया गट वालेकुम प्ले हो सलाम कई टूल ये को तू वाला सलाम गट प्ले हो का तो उसको गोरा चे पके प्लेन का यो लका डबल कड़े हम दे आई वा आई ना दागो मैं वा उजत छु एज माना नजर का रिंग मैं होता और ना वाचो का साउस देता उजत रिंग आ छु चोमा माउस उदय हम वाले बिल्कुल मैंने कहा समझ था ना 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 बस मैं प्ले का हूँ मैं प्ले का हूँ जोड़गा मैं प्ले का हूँ उस चोटा बल के के प्ले ना के मैं प्ले का हूँ हाँ अजमला उस पके अहमदी थैंक यू क्यों शायद कही अजमल मासूम अरे नवा में लुटा ना तो ये घर का ना मीना कुछ माना ना जड़का पकामेंट ना पोएगा मैचा बाकी वाला ओ का पकामेंट पोएगा शकीला मारे बेम ना तक गुम शकीला सड़म खबर हाँ वारा ता तमे उस हाँ लग साथ की वेल वकीला वकील रा बंदे वकील रहता हुआ या वकील में जोड़ का स्ता की सुना बड़ेरा वारो मतलब संगा मतलब चिताब ने सख्त है मतलब ताब ने चुक केस कई आगा बजा वारोम का ना वकील बे जमा इस अमना से चप खयम इस अमना में से चप खयम ना ना गड़ेगा गड़ेगा माना ना जड़का शकील गड़ेगा दमा तो आया दस्ताखो खयम का ना ना प्रेदा زه د بل مومنتا خبره و زه د بل خواخه نه نه غواړم چې بل خواخه یا غز نه غواړم زه خپل خواخه غواړم زه د هیڅ جام نه ام مالته خوخه زه د هیڅ جام نه ام خوخه زه د هیڅ جام نه ام خوخه مالته خپل برخه راکې ته به د صبر څخه خزاني مندلې وینه جی زه یا دلته خرا څومره مناستی کنه د دې ټول مخامخ وایم چې زه د هیڅ جام نه ام خوخه ولی نه خواخه ولی تا پوری میر غضب ده چې د چا نه خواخه ظالم دې څه شه بس سامان دیتا خو زده تروه ما کانا زړګا کانا چې ته خو اوس بل خوخه کړی کنه زده بل خوخه نه لاټوم زه دې چام نه پلا خوخه زرد سم سړی درته سم چې زده چام نه ام خوخه خاصه مشکل نشته بس زه در روانم کنه په چټای در روانم بیا به دې توله کم چې ورا سلام نشي تا ته خو زه سپاوم بیا والله دلتا ټول وای ولی خاون دسا شو زما خا ثانک یو اجمرا اوچت کا سکور اوچت کا یار اس کو تا ٹیپر سار اوچت کا دے سار تا گور سکور اوچت تا گور اے کے اور سر اوچت بس اے کے ویلکم اور ایک بیک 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 بوسٹ کا سیٹ میرا بوسٹ شکیلہ شکیل آزاد تر بر لاڑسی ولا کرا نہ بر ہے کہ قسم دے رہا نہ بر کتا رہا نہ بر کو زبستا خزے مو کو مادہ نہ بر کو تب زما خزے ز شرط ولا گی تو کئی دے تب زما خزے گئیز دے نہ خزے جوڑوم زر کوئی ڈبل ٹیپ دے سی گئیز ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کول سکرین وٹا کا وے تھینک یو وہا با گئی ڈبل ٹیپ دے سی گولو نم در سے او چ زما سکور اوچ چ چیز تے پتہ ہو لگی چدا زما خزے احمدی تھینک یو خون دی نشتا دے خون دی بوڑے دے شے دے بایا کڑے دے پوشی دا سوی رہا تا خون دی نشتا دے نور زمان والیکم سلام ما خرابی گی ڈبل ٹیپ تیز کئی یار ڈبل ٹیپ تیز کئی ڈبل ٹیپ پلیز گائز ڈبل ٹیپ سکرین وٹا کوئی میرات یار دری زرا پورا کئی ہوتا چوک براشی مشکل نشتا गाइस डबल टैप डू टैप टैप गाइस ट्रिपल ला लो गाइस ट्रिपल ओपन कूल दी खबर आवरा ट्रिपल दे जड़ को अबला खोर दी वादा शवी कने दा वादा शवी आ चिंबड़ा शांति चिंबड़ा
دوکسان دو ګلان وعليكم السلام. دعا کا سات ګلو نه ولې زړه. ثانك يو وهاب یار ډبل کی پلے کوي یو ډبل دعا کی کا سات ګلو ګلو نه دی ولې مدي. یالا ثانك يو یو پرشمنت پیو کوي دعا ګلو نه ولې یو ډبل پنیشمنت ګول دی دا به دي سینا کلاسي کی ټریپل دی دا سو ټریپل کی چلګم پلے کوي کنه سکور بنا کیږي دا خدای نیک بختو ټریپل دی ټریپل کې خو یې پلے کوي کنه یار میرات یو کس په ټیبل ورځ کوي ټریپل ګایز ټریپل تا سره می مینا دا ما سره دی مینا دا ز چی زو یاری وکو سمه دی مدي سمه لم غړی وکو جی وایا انور انور ز تاسو ته نش تاسو ته پاند تر بو تر پاند تر پل کې پلیک یار ټریپل دی ټریپل دی مومن دراغلی ټریپل کې پلیک مومن دا سکور اوچت کای یار سکور اوچت کای ټریپل دی پانیشمنٹ مخصتا اختی خاص دو دیما پر تینکیو مومن دا یار پیوزے ڈبل کی پلے کئی گائز پیوزے تری کے کمپلیٹ کئی تری کے مارا سلام دے گا خبر ہو رہا لیلہ ابتدفی کی گا ما غار کرشی چی شاید پوری نشت دے گا رکشی ما خود ام رزان پٹ کرے تب یتا بیام اخوا دیو کو خیال دے تا لائف ولی نہ چلے تا ما تا دیسی غور غور سے ولی گوری وای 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 غور شي نه پتا کې دي نو زه به تا ته په غور نه ګورم چا ته به ګورم کوم شي نه دی دا وګوره بس لاکټ مې اجولې نور خو ما ځان بالکل پټ کړې دي مرحبا یا حبيبي خیر غدي لاړې تختاش ولې دا څه نامه را دي سر ته چې ده دا یار سکور اوچت کوي او لا کا دا په ټریپل کې شټل اوی کنه زړګا هرک دې کو یار په درې زره پنیشمنت د زړګا شې دی ځای کو سکور اوچت کوي ته نا عمره غاټه چا ترې در لړا کړل او شې دی ځای کو تا ته وې مسم دی زه خو انت سم گئی ته چې سکور اوچت نه هو ده نا ځاړه ما خبر اور دې سړی نه مارا ته دې له کوال غني تو ته نام ده تور بلا صحیح نامه والا غنی تور بلا د نه به جوړم قسم د جزستا مخ او تر یو زو والا چې پتا نه تور بلا به جوړه کم مخ او څټ دی پیاو کم سنا مار فخر مو چته و د خدای نک بخت نو زه خود درته وایم چې تور بلا نامه ده تور بلا صحیح نامه را ته وخه کم اصلي عبد الغفار لطیف آباد ویلکم لطیف آو کائی نام آده دا او که اولی که گئیز دبل کے پیس کی دبل کے پیس کی لالا سشو کم لالا دیستو شو گئیز دبل کے پیس کی پنیشمنٹ پی کول دی گئیز دبل دی تا سارا جوڑا جوندن کم دے مومندے خودی مومندے شو چکی اسی ناستے غریب ترے بے ہوئے امو من دے دے چھو تا چھو تا مومن دے ویل آئی ویل کم بی بیک یلا کزڑ گو دری زرا بنی پنیشمنٹ دے خبر ہو رہا تھا نا آہ وای مومن دے ویل آئی ویل کم بی بیک کم بی بیک یس تا تے ہوئے آو دا چی شه ده کم بی بیک دا سو چ رازا چی مینا و اه بل سا مطلب دې وعلیکم السلام ها ها څنګه بدل مطلب دې مطلب خطوره ګوري کڅ کوي ته انګلیش کې څه ویلا ما ته انګلیش کې څه مو وایو ته زبد خمیره کم غرق شي څنګه څنګه شم کوله ته چې څومره څه کوی شم والله چې باجی کوم ښځه ځه مړې دا خبرې پرېږده ته په ایمان وایې چې تا واده نه دی کړی تا د قرآن وایي په ایمان ویم چې ما واده نه دی کړی بس په ایمان ویم کور کې خپل کور کې ناسته یم لایف کېنم څوک چې واده شي هغه لایف کېني ولې نه کېني ولې به کېني ولې د هغې کور کې به خواښې نه د هغې کور کې به اندرور نه د هغې کور کې به لیور نه نور څه به نه دای کور کې بکارونه نه نو ولې بکینی بیا خزه خبر اوره ما ته د زنجیر لګوخه لاندې زنجیر راته وخه
او چتاوی مکان هم دسی وخایا غاړه کی تانکی احسان خان دا زنجیر دی اومدسې وګوره اوس د تا ته غاړه کې اومغاړه کې درته خیم دا زنجیر دی نو وی ګوره کیا بات ہے څه خوندونه دی زنجیر واخیسته خنزیر پوه شو دا زنجیر دی اور زنجیر غاړه کې مزه کوي او زنجیر خوندونه علي زنجیر خو مزه کوي کنه منګ نه دا زنجیر هم خره کم از کم زنګي خو کنه زان دو ګلان دو کسان احسان ګل لولا یا احمدی ګل لولا غستان ګل لولا دو ګلان دو ګلو نه ولای غرق نشه په دې باندې زه پنه شوم انا یار تاسو دا دو ګلو نه ولای نه ولای گایز ډبل اوپن شو ډبل کی پلی کوم دی دا خو والله چې اله کستا د لیول ورسته ورځ زیاتیږي 25 ته دی ورسو 26 ته ما ته د چې تا درې غره پورا نه کړل چې چا باندې پنشمنټ وکم راځي بس دا قدوه ګونونه راته ولي اوس یې ډبل کې پلی کا زړګا چې دی باندې پنشمنټ وکم هاي هاي ډبل دی ډبل کې پلی کول دی گایز ډبل کې ډبل کې درې زره پلی کا زړګا چې په پنشمنټ پی وکم پنشمنټ دی ډبل دی گایز ډبل کې پلی کوي زونه رولې منی ګن ډولې سخه رولې چې سکور چچی نه کنه غټ چې شای په کرا گزار کا کنه شای دی لاړې میرات کو بوستر د سشتا بوستر پکې ور ولګاو ولستانو کر دې خبره واور د دې سر تعلق څنګه مانه دا مال ډیر رازق بس صرف پته نشته دالی ولې په چا جوړ کړل صرف راته دوا ګولو نه ولي نور د گیفتنګ ما ونه کړو لیوانے الگ صحیح نام والا نمستے صحیح نام والا امن خٹک امن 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 خٹک پتر خطوریا خبر ہو رہا تھا خطوریا خوڑا لے دے خطورے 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 پی جانے تھے شلطالو تھا وہی شلطالو تھا امن امن نو ما خو سو پیره خوړلې یو پیره خو مینه دي کمنټ باندې نه پويګم زړګا چې په کمنټ پوي دی نو ما به د دې سر خوړلې نه ستاد نه نامې ته پوس کولې ها خو نه دي خوړلې اوه خطوره چې خو دومره تروش شل پیره مې ما خو چې سب ټیم نه پیدا شم هغه ټیم نه شل تعلق خوراک مې شروع کړی خو اوس دې موسم کې نشته سو کم بیا هغه منګ لخه د زړګا تعالی شل تعلق خنه دي گازر کیا بات ہے تیرا ظالم بلبلا دا خدا یقینا تدا بلبل مال را دی خو کوي چا پای تی دلوال یلا کا پنیشمنٹ به وکای کا تاسو به گایز ڈبل ٹیپ دی سی ٹول گایز ڈبل ٹیپ ٹو ٹیپ ٹیپ گایز ڈبل ٹیپ لاسٹ سیکنڈ دی اس کو رچت کای ہا سچ چل د بندے شوه والے پینا کوي پنیشمنٹ شکیلا مالا ہا مطلب غاړه یاد شانه یاد مخې نه خو مخې د سامان زیات دی خلک وی دا غلط سړی دی زه کوم چې د شانه درته وشم لکه په دې څټ دی لاسونه واړو ته چې بداس خبرې کړې دلته پته نشته څومره خلک ناست دي چې بار ملکونو کې به او مسافران به نو هغه باندې بس تیریږي چې ما باندې څنګه تیریږي زړګانو په غوي سم نه تیریږي ځکه چې زه لیوان اس پی دا نه نور مسافرو بالکل فکر نه کوي بس لګیاي لګیاي غیر جبل ټیپ تیز کوي لکه مطلب څنګه دا مسافر فکر کوم مل دا مسافر ما سکار کوي چې زی فکر وځه کنه یوازې خو منه انستا پر انکو یوازې ناس کی او ته دې خبرې کې هغه